امریکا د ملا عمر نږدې ملګری او د نشي توکو ستر قاچاقبر له بنده آزاد کړ. آیا هغه رښتیا په ګوانتانامو زندان کې بندي و؟ جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. طالبان وایي له ګوانتانامو څخه یې وروستی زنداني خوشي شو. کابل کې سرچینې تاییدوي چې د امریکا په ګوانتانامو زندان کې د طالبانو وروستی بندي بشیر نورزی له زندانه خوشي او کابل ته لیږدول شوی دی. امیر خان متقي په کابل کې د یوې خبري غونډې پر مهال وویل حاجي بشیر نورزی نن په کابل هوایي ډګر کې د یو امریکایي وګړي مارک فری ریچرډ سره په تبادله کې را خوشي شو. نوموړي زیاته کړه د زور جګړې او جبر لاره هیڅکله پایله نه ورکوي. هغه د ټولو مسایلو د حل لارې لپاره پر خبرو مذاکراتو ټینګار وکړ ځکه په وینا یې دا خبره د دوحې تړون ثابته کړه. یوه سرچینه هشت صبح ورځپاڼې ته وایي چې بشیر نورزی یکشنبه سهار د وږي پر 28 د کابل په هوایي ډګر کې طالبانو ته سپارل شوی دی. بشیر نورزی د طالبانو بنسټ ایښودونکی ملا محمد عمر ته نږدې کس او د افغانستان د نشي توکو لوی قاچاقبر ګڼل کیږي. نورزی تیر کلونه په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو لخوا ونیول او ګوانتانامو زندان ته ولیږدول شو. یو امریکایي خبریال لیکلي چې هغه ګوانتانامو کې بندي نه و بلکې د امریکا FBI پولیسو په یو بند کې ساتل کېده.